غزل ده چې زما پښتون ولس به نور څومره دردیږي خدایا، زما پښتون ولس به نور څومره دردیږي خدایا، له دې جنګونو نه به کله د اخلاصیږي خدایا. امید صاحب شعر ده چې په داسې خلکو کې د خدایا پیدا کړی یمه چې نه د بل او نه په خپل عزت شرمېږي خدایا. کله به ورکړو سره غاړې لر او بر پښتانه، شاد صاحب کله به ورکړو سره غاړې لر او بر پښتانه، کله په منځ کې کانټه تار به مو ورکېږي خدایا. کله به ورکړو سره غاړې لر او بر پښتانه، کله په منځ کې کانټه تار به مو ورکېږي خدایا. سجاده شعر ده چې په توره شپه کې په زړه غبرګ لاسونه کېږدم ژاړم، په توره شپه کې په زړه غبرګ لاسونه کېږدم ژاړم، په توره شپه کې یو سړی ډېر را یادېږي خدایا. په توره شپه کې په زړه غبرګ لاسونه کېږدم ژاړم، په توره شپه کې یو سړی ډېر را یادېږي خدایا. په دغه ځمکه به چې امن باران کله کېږي صفته، په دغه ځمکه به چې امن باران کله کېږي، په دغه ځمکه به چې شر کله ختمېږي خدایا. زه متی الله سحر کړم سوال تا ته عمر ورکړې، زه متی الله سحر کړم سوال تا ته عمر ورکړې، چې کم سړی د وخت جابر مخ ته ودرېږي خدایا. مننه. د وطن په بربادي باندې خوشحال دی، د وطن په بربادي باندې خوشحال دی، یو سړی په بېننګي باندې خوشحال دی. د هغه سړي د خدای دواړه خطا کړي، د هغه سړي د خدای دواړه خطا کړي چې پښتون په جدایي باندې خوشحال دی. د هغه سړي د خدای دواړه خطا کړي چې پښتون په جدایي باندې خوشحال دی. د غریب سړي فریاد چوک نه اوري، غریب زکه په مرګي باندې خوشحال دی. امید صاحب شعر ده چې پښتون نشي پرمختګ کړی په دې وجه چې د غیر په غلامي باندې خوشحال دی، چې یار وصل یې په ژوند نه نصیب کېږي، بیا میان په زندگی باندې خوشحال دی. یو غزل ده چې بدلیږي وخت سره واړه یاران دغه رښتیا دي، بدلیږي وخت سره واړه یاران دغه رښتیا دي، تنها دې ځان ته پرېږدي په میدان دغه رښتیا دي. صفت صاحب شعر ده چې په دې مې که سر پرې کړي دا به وایم په جار زه، په دې مې که سر پرې کړي دا به وایم په جار زه، کابل نه تر اټکه د افغان دغه رښتیا دي. چې حق وایي د حق خبره کړي په سپین میدان تل، چې حق وایي د حق خبره کړي په سپین میدان تل، په مخ بجي هغو خلکو کاروان دغه رښتیا دي. ساتمه په زړه کې رانه نه هېرېږي خلکو، امید صاحب ساتمه په زړه کې رانه نه هېرېږي خلکو، په زړه کې شخ ولاړ مې د جانان دغه رښتیا دي. ملنګ شعر ده چې د کار سړي چوک قدر نه کوي په ژوندانه کې، چې مړ شي پسې کړي بیا خلک ارمان دغه رښتیا دي. شاد صاحب شعر ده چې لر او بر پښتون د یو کېدو ناره چوک وکړي، چې لر او بر پښتون د یو کېدو ناره چوک وکړي، سحر اخ د پاره وي زاندان دغه رښتیا دي.